د لیوانی د کورتی نارا او سوری دی درون کز مایار در تکینی نا پسوار لسما او پسوار لسما سپاره کی پات شولا یچنی جنے او تخت ولا یورز برا شپاخ بار
اکثر داسې پروګرام وکم یا ټپې وکم یا د رباب منګي سره، نو خلک را پسې نور نور سوي، خو مسافر خو که ستاسو په سر هر څوک سوي وي بار سار سوای جانانه ما د چا منا نه به منما، او د دنیا خلک په لګیا وي زه ورته چا خوله لبر غوله جوړه ما نورخان شلواری صاحب تاسو ته خبر کوم، سجاد صاحب تاسو ته کوم، اصل کې جدل تا دا بندر هم تاسو راړو جوړ کړی دی، تاسو شکریہ تاسو ټول ملګرو سونه پښتانه چې راغلی ہے تاسو